تورات رواغستو بنی اسرائیل توی دا ما تا دا اللہ کتاب ملو شوے دے دا شریعت تے او دا قانون دے پا دی بجون تیرو ندی ورتوی وی دا دی خو دیر سخ احکام ندی دا احکام دا تورات خو دیر سختی اوی مونگ تا سمعلوم دا چه دا اللہ دا طرف ندے او کتا دا خپل ځان نه مقرر کردی دا دی سپتا لگی ندی خوی دا یقین نشت دے نو وی کمونگا پخپل دا اللہ تعالی کلام وردو نو وی دیر خبی چه مونگ تا اللہ خپل باندیو وی چه دا سما کلام دے نو موسیٰ علیہ السلام دا اللہ پا دربار کی دعا وکڑلا دا رب العالمین دا طرف نورتا حکم شو چی او سو مشران منتخب کا او اغی سر کوہی تور تلاڑ شا نو بس زما کلام با پخپل باندے ووری او نو دا اویا کسان موسیٰ علیہ السلام منتخب کرل بعض حضرات وی چنا دا اغا کسانو چی دسخی عبادت وکو نو دا غین پس دی دا معذرت تا پارا لارل کوہی تور تا چی مونگ دا خپلی گنانا معذرتو نو چی کوہی تور تا ارسی دل دا معذرت دا عبادت دسخینا نو اللہ تعالی دا خپل رحمت سپین وریس پا غربان دی روا چولا او دی ټول پاغی کی پټ شول او موسیٰ علیہ السلام او دا وفد ټول په سجده باندې پریوت نو دی دا اللہ کلام ووریدو چې د موسیٰ علیہ السلام سره اللہ کمی خبری کولی اغی ووریدو یعنی کم احکام چې په تورات کی را نازلی دل او اللہ موسیٰ علیہ السلام توی اغی ووریدو نو چې کله وریز لرش ولا او موسیٰ علیہ السلام دی ترا مخامخ شو نو دی بیا شکو کو چی مونگ تا خو پتا و نلگی دل چی دا دا اللہ کلام وو کنو نو پا دقا ٹیم کی دی بیا درخواستو کوی حتی نر اللہ جہرتن چی مونگ اللہ پخکارا باندیوینو مخامخ نوی دا بڑی رخی دیر گوستاخانہ سوالات دی شورو کرل نو دا اسمان دا طرف نپی تندر راغے او دا زمکی دا طرف نپی زلزل راللا نو دی حلاک شو جمہور مفسرین وی چی دی مڑشویو او دا حضرت وحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا روایت تے چی دی حقیقتاً مڑشوی نو خود مڑو پشان بی حس شویو قدری خود جمہور وائی چی دی مڑشویو او دی وی چې دا بے حس شویو پشان دا مڑو نو موسیٰ علیہ السلام چې وقتل چا ټول مڑو شو نو بیای دعا اکللا واختار موسیٰ ورکلل موسیٰ علیہ السلام قومہو دخپل قومنا 70 رجلا اویا سڑی لمیقاتنا دپار دا مقرر وقت فلما اخذتهم الرجفتو کلچی اونی والدیلر زلزلی اسمان نسائی قراغلی و دزمکی نزلزلا دا علا چی کل دویوی چی نر اللہ جہرتن چی منگ اللہ پخکاروینو روبرو مخامخی وینو قالن اویل موسیٰ علیہ السلام ربی اے رب زمان لو شئت اہلکتهم کچرتا غختلے وے نو حلاک کڑی بوتا دوی ددین مخ کی و ایایا او مالرا کتا زماو ددی حلاکت غختلے وے نو تا خوب مخ کم منگا حلاک کڑیو مطلب دا موسیٰ علیہ السلام دا دے چی اللہ دا خلق دوبارہ جوندے کا کتا زمونگ حلاکت غختلے اللہ ددوی او زمونگا نو پا دریاب کی دی نشو غائب کولے پا دریاب کی بدی حلاک کڑیو کنا یا بدی دا فرعون دلاس وجلیو کنا یا چکل دی دسخی عبادتو کو نو آغی وقت کی بدی حلاک کڑیو کنا نو یا اللہ دا طول دا حلاکت مقید دین مخ کی تیرش ولی تا پا دغی مقوبان دی بچ کڑل
نو یا الله اوس پې رحم وکړه د هلاکت نه بچ کا. څه مطلب که مړه شوي دي حقیقتا نو معنی دا ده چې الله دوباره یې ژوندي کا، او که مړه شوي نه و صرف بې حسه شوي و نو الله دوباره یې حس واپس کا. نو ما ته به بیا بني اسرائیل وایي چې تا زمونږ نه دا مشران به اوستي نو دا خو تا د مرګ له به اوستي نو بیا به ټول بني اسرائیل زما مقابلې ته ودرېږي. نو قال اویل موسی علیہ السلام رب ای رب زما لو شئتا کو غوښتلی وې تا اهلکتهم نو تا به هلاک کړي دوی لره من قبلو د مخکې نه و ایایا او ما لره زه به دې م هلاک کړی ومه اتهلکنا بما فعل السفهاء منا آیا هلاکوي ته مونږ لره په سزا د هغه چا چې کړی دی قمقلو زمونږ نه. نو دا خو یا استفهام د پاره د طلب دی، معنی دا ده الله مونږ مه هلاکوه، مونږ مه هلاکوه. یی معنی دا نه د استعظام د پاره دی، معنی دا ده چې الله کار چا کړی دی نو ته خو مونږ مه هلاکوه. مطلب دا چې کزخي عبادت خو چا چې کړی دی الله نو د هغې په وجه خو نور مه هلاکوه. نو مطلب دا دی چې د هغې بېوقوفانو په وجه مونږ مه هلاکوه. مراد د بېوقوفانو نه هغه خلق و چې هغې د سخي عبادت کړی و، یا د بېوقوفانو نه مراد هغه کسانو چې هغې دعا کړې وه چې یا الله مونږ مخامخ د الله ووینو. نو دا خو دغه بېوقوف